چې دا بن او کړی لاس ته چولی مرز به الله نورم سیوا کوي دای ختمه نه دای سیوا کوي کړی لاس ته چول غاړې ته چول کنجکا چول بنا چول دا الله او د الله رسول په منګو تاسو باندې بن کړی دی دا الله د رسول یو حدیث دار سندن صحیح دا الله نبی فرمای ان الرقا والتمائم والتول تشرك اغه تعویزونه چې هغه شرکی الفاظ پکې لیکل شوی دی اغه دمونه چې هغه شرکی دمونه دی قسم قسم ودی به دیو بل ناغستلی او اغه کار کول چې دیو په خزه او د خاون مینه پیدا کېده تویله ویل کیږي یو عمل به دیو کول لیسره خزه او د خاون محبت پیدا کیږي دا الله نبی فرمای دا درې وړ شرک دی شرعی دمونه شتا کم دمونه چې الله او رسول خدری پار کتاب کې کتاب الرقا د دمونو بابو دویم حدیث کې عمران بن حسین فرمای رضی الله تعالی عنہ و اذا الله نبی او سړی ولید په دې لاس کې او کړه چولې و نبی علیہ السلام په بل دا ولید چولې څه شی دی هغه ول د الله رسول بیمار مده بیمارې د لاس مې چولې ده نو نبی علیہ السلام تو فرمایل ما تزیدک الا وحنا چې دا بن او کړې دې لاس ته چولې مرز بده الله نورم سیوا کوي دای ختمه نه دای سیوا کوي او دوی مې فرمایل لری کړه د ځان نه زګه کته مړ شو دا پتا وا الله به دې ته وسپاري د الله مدد او نصرت بدن لری او بل موقوف حدیث کې رسیدي کوم مړ شوی نو د اسلام نه علاوه په بل دین باندې مړ شي نو دا کونجکه چول او کړی چول لاس ته بندونه چول تور غوندې کړی جوړی کړی دی ملنګانو ځان ته چولی دا چې د الله نبی فرمای چا واچولی الله به مرز نورم سیوا کوي یو خبره د انصاف کو او دا دی باندې موږ تاسو الله رب العالمین پوهی کی دا تعوذونه دا کوم چې خلک ځان ته زړوندې دا دوه قسمه دي یو شرکی تعویزونه دي شرکی چې هغه کې یا بدوه یا بدول الفاظ یا فرعون او د همان نومونه لیکلی شوي یا نور څه مشرکانو هندوانو لیکلي د هغې نه تمه کول او هغه ځان ته زړوندول دا خو عین شرک دی خو دویم قسم هغه تعویزونه چې په هغې کې قرآن لیکلی شوی قرآن چا سورت فاتحه لیکلې ده سورت یاسین لیکلی دی نو په دې باره کې د صحابه کرامو د سلف صالحینو اختلاف دی د موږ د مشرانو علماو دا مسله تفصیلي لیکلې ده شیخ عبدالسلام لیکلی احسن الکلام د اخیری کې او د کتاب و توحید والا هم دې کړی اختلاف د سلف ذکر کړی دی چې په دې کې انصاف دا دی چې دغه ته موږ شرک نشو ویلی چې دا شرک دی خو نه اچولی غوره ځکه دي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چاله تعویذ لیکلی په ټول عمر کې نه چې دا مې له ولیکه او غاړې ته ځوړند کړه ابو بکر صدیق او عمر فاروق دا کار نه دی کړی چې ما در تعویذ ولیکه او غاړې ته ځوړند ساته هغوی به دا کلمات ویل او په هغې به خپل وصي دمول په هغې به خپل بچي دمول نو هغه تعویذونه چې هغه په کلماتو سره دا زموږ دین دی دا ځوړندول چې دي نو دا کار په صحیح حدیثو سره نه دی ثابت او بعضې خلکو د کسب بیا جوړ کړی اوس دا شی دې وخت کې دومره عام شو چې دا د سکول او د کالج هلکان نه دي په دې مولیانو پسې ګرځي صاحب وایي ما پلان کوي چې نه یې خوښه ده ما له تعویذ وکړه او د 15,000 روپۍ ورته هغه وایي او زما پلان کې نوکري مې نه کېږي او ما له تعویذ ولي که هغه دې بیا 15,000 علي نو دا شی دې ته شرک اصغر وي او دا د غټ شرک دپاره سبب ګرځي.